الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. How are you all? Hope everyone will be fine. ملګرو یو نوی ویډیو کې ستاسو په وړاندې راغلی یم. نن ویډیو مې د نننۍ ویډیو ټاپک دی چې هاو ټو میک ا تمنیل. تمنیل به موږ څنګه جوړو خپل موبایل کې د خپل یوټیوب د سټیټس دپاره د فیسبوک کور دپاره وغیره وغیره به هغې مختلف قسمه د انسټاګرام دپاره داسې مختلف سیزونه موږ هغې جوړولی شو د هغې کور پیج د هغې تمنیل موږ څنګه جوړوو په کومې په ذریعې سره چې زمونږ پیج چې دی هغه نو مور اکټیو اټریکټیو ښکارېږي او ډېر ښکلی ښکارېږي معمولي غوندې کیسې دي خو په هغې باندې د هغې ویډیو او د هغې هغه یا د هغې تصویر هغه ته چې دی نو چار چاند ولګي ډېر ښکلی ښکاره شي. نو نننۍ ویډیو هم په دغې طریقې سره ده. زه په خپله هم په دغې ایپ باندې خپل د خپلې ویډیوګانو دپاره تمنیل جوړوم او زما په خپله ډېر زیات خوښ دی. ډېر ښه ایپ دی. تاسو که څوک استعمالوئ خو ښه خبره ده، که څوک یې نه استعمالوئ د خپلو ویډیوګانو دپاره یا د خپل پکچر دپاره د هغې دپاره به څنګه موږ تمنیل جوړو نننۍ ویډیو کې به زه ستاسو سټپ بای سټپ هغه ډسکس کوم او په هغې سره تاسو په خپل تصویر باندې لیکل کولی شئ او هغې سره څه ایډ سو سره خواته لګول غواړئ څه کول غواړئ نو تاسو په آسانۍ سره په هغې باندې کولی شئ. نو راځئ زموږ سره چې زه تاسو ته وښیم چې یاره تمنیل به موږ څنګه جوړو او هغه به څنګه په هغې باندې به موږ څنګه لیکل کوو څنګه به پکې پکچر ایډ کوو څه طریقه کار دی سټپ بای سټپ زه تاسو ته ښیم. راځئ زموږ سره چې تاسو وینئ چې یاره تمنیل څنګه جوړوي. نو موږ به لاړ شو پلی سټور ته په خپل موبایل کې. پلی سټور کې به دلته ټایپ وو کینوا سی اے این وی اے دا زما په دې کې راوستو سی اے این وی اے کینوا چې موږ ورکو دلته کینوا یو ایپ دی هغه به راواخلي. زما سره آلریډي دا ډاونلوډ دی خو چې اپډیټ یې که نو زه یې اپډیټ کوم اوس نو زه به ایپ ته ډایرکټ لاړ شم. صحیح ده، تاسو دې ځینه را ډاونلوډ کولی شئ. دلته زما سره دی داسې شیپ کې دا کینوا یو ایپ دی. په دې ما دا کلیک کړو دا سرچنګ کوي په دې کې ډاکومنټس او نور مختلف قسمه سیزونه پکې دي. یو مایټ وانټ ټو ټرای لکه مثال په طور پر دې کې ډاکومنټس دی. صحیح ده، ریسنٹ ایمیج دی دا قسمه دا دې چې کله دا اوپن شو دا ریسنٹلی ډیزاین چې دی دا ما کلیک کړی دي او دغه اوس چې دی نو دا دې دا مختلف یور سټوري شو انسټاګرام دپاره پوسټ دی پوسټ چې دي کوم موږ فیسبوک دپاره یا د څه لپاره ورکوو او دا انسټاګرام سټوري شو فیسبوک پوسټ شو دا مختلف قسم لوګوز دي. لوګوز چې کوم لوګو خلک په خپل ویډیو یا په سکول دپاره ډاکومنټ مختلف پلایرز دي شو دا یوټیوب چینل تمنیلز. نو زه یوټیوب تمنیلز تاسو سره په نننۍ ویډیو کې ډسکس کوم. نو یوټیوب تمنیلز کې سی آل ته به زه راشم دا سرچنګ کوي سی آلس کې مختلف دي کې زموږ سره په زرګونو باندې تمنیلز موږ جوړولی شو قسمونه ډیزاینونه د فوډ دپاره د سانګز دپاره مختلف قسمه دا دې شکلونو کې خپل پکچر وسر پکې اډ کولی شو. په دې کې بیا ځینې پیډ یې ځینې ان پیډ یې نو موږ به دا کوم چې پیډ ورته لیکلی دا به موږ دې ته به موږ نه ځو دا په پیسو باندې میلاوېږي او فری په دې کې هم ډېر زیات دي. نو چې کوم پری موږ به هغې ته لاړ شو صحیح ده او په هغې کې به زه تاسو ته وښیم چې هغې کې به موږ څنګه خپل لیکایي کوو او څنګه به پکې دغه کوو دا تصویر خپل ایډ کوو. دا پیډ دي فری والا ته موږ راځو چې څومره لاندې تاسو راشئ نو تاسو ته به ښکاره شي فری والا پکې هم دا راشو موږ کته مثال په طور دا اوس پری دی نو زه دې ته لاړم صحیح ده دا به سرچنګ وکړي دا به لاړ شي کولاو به شي لږ ټایم به اخلي
دا دي دا را كل فيديو بس دا دا رالو ديكي مثال بطور زو كل خبل لكاي چي دينو آغا سق اسم لكاي بكي كول غارم دينا مدى لكاي بدي بزدا كليك كم دا دي دا بطني دا كيبورد تراغ دينا دا لكاي بدا فرادكت ريويو و تلار شي زب كي خبل سليكل غارم خبل نوم بكي لكم دا دي دا مثال دا دا بگیز لیکم نور بگیز لیکل غرام لان دی بیا پا دی بلچ دا کم دی پا دی کزا جدا مختلف قسم لیکل کولشم دا زما شو دا دی لیکل خبی پیکچر چی دی دا پیکچر دا زیم چی دا پا دی زخپل پیکچر والا گم دی که بزرار شما ریپلیس تا سی دا دی ریپلیس تا بلاشم دی ریپلیس بانجی زا کلیک کما دا بلار چی زما سر گیلری تا جز گیلری تا دا زما سر لارشی نوزو پا آغی که خپل پیکچر پا دی که راسته شم نو دا پا دی که چی زما کم ریپلیس وو نو پا ریپلیس که بدلتا زما گیلری تا دا راشی پا گیلری که بزر لارشم کیمرا تا کیمرا که زما سر زما مختلف قسم تصویران ویدیوگانی آغی که زی کم پیکچر پا دی بانی ایت کول وارم سی دا آغزا ایت کولیشم مثال پا طور دا یو پیکچر زر آخلم چی دا زی ایت کم دلته به دا پکچر اوس په خپله افلوډ شي او راوشي دا پکچر د دې سایز کمول زیاتول غواړم یا دا خو ما سې ډایرکټ سټریپ سټس د خوده لپاره وکړو نور چې دینه دینه کټینګ مونږ کولی شو او دا چې دی نو دې سایز وغیرہ زه کمول غواړم غټول غواړم صحیح ده هغه زه په اسانۍ سره کولی شم دی دیزینه دا زه کولی شم صحیح شو دا لیکای دا سایز چې دی دا کمول غټ غټول غواړم صحیح ده دا زه هم کولی شم نو په دې طریقې سره بیا به دې نور څه لیکل غواړم یا پکې څه مثال په طور ایډ کول غواړم نو هغه زه په دې کې بل څه شی غواړم چې یاره راشي پکې زما د یوټیوب هغه کوم سمبل چې دی هغه راتلی غواړي واټساپ والا فیسبوک والا هغه پکې هم زه ایډ کولی شم او د هغې نه وروسته چې کله دا زه تیار کړم صحیح ده په دې کې نور څه قسمه لیکل زه غواړم نو کولی شم او هغه کله تیار شي نو بیا په دې باندې چې زه کلیک کړم دا به څه شي ډاونلوډ به شي ډاونلوډ دا شیپ چې دی دا پکې دی په دې چې دا زه وم دا به راډاونلوډ شي سیو از امیج نه سیو از امیج چې دی دا به اوس سیو کیږي او بیا چې دی دا زه په خپل ویډیو باندې لګولی شم دا وګورئ دا اوس سیو کیږي روان دی ټیک شو همدغه طریقه ده د تمنیل د جوړولو که تاسو خپل ویډیوګانو لپاره تمنیل جوړول غواړئ یا داسې خپل انسټاګرام وغیره لپاره نو تاسو جوړولی شي او تاسو چې دی نو هغه خپله ویډیو نوره هم ښکلی کولی شي نو امید لرم چې ویډیو به ستاسو د تمنیل په باره کې خوښه شي که ویډیو مو خوښه شي نو زموږ د یوټیوب چینل د محمد اسحاق افیشل په نوم باندې سبسکرایب کړئ او د بیل په آیکان باندې کلیک کړئ داسې ښکلي ښکلي قسمه ویډیوګانو تاسو ته مونږه مخ په وړاندې راوړو او د هغې نه تاسو زده کړه کوئ چې چېرته یې ښاد او آباد مو الله ساته خپل 5 وخته لمونځ قایم او دایم ساتئ د الله په امان الله حافظ السلام علیکم ورحمتالله وبرکاتو